بابا د کبیر ستوري صاحب زوی هم راغلی دا جرمني والا نو هغه خلک چې کوم خدمتونه کوي د افغانستان خلک یا د کوم افغانان کار کوي د هغې په حواله څه ووایي وګل مې ستوری خو حقیقت ستوری دی د پښتون د لوی پښتون د لوی هېواد د ستوري څومره خدمات کړي دي څومره قربانۍ کړي دي اوس خو لږه موده مخکې راسې خو قربانۍ باندې افتخارات ګټلی شي که نه هغه غریب خو وارن ټکول هر څه برداشت کړو تښتېدو ځان یې شته که په خپل سر باندې ځان یې شته نه که پښتو پښتونولي هر چا ته چې د هغې خدمت وکړو دویمه ډېر پښتانه په هر لاړ دي خو د ټولو خفه کېږي دې نه چې دا اوري د ټولو ستوری چې و هغه کبیر و او زما یقین دی چې نور به هم داسې فیروز ناست دی دی هم ډېر خرڅ کوي ډېر خرڅ کوي خو زه ته یو پاس کوم چې دا خرڅ په متفقه پښتو باندې هغه ټول چې دا واوري نو باید چې ځان د ستوري دغه ولولي ما ته د ستوري باندې مضمون رالېږلی دی اقبال وزیر ډېر ښه مضمون یې لیکلی دی زه درکړم صحیح ده بابا ستاسو د شاعرۍ په شا مطلب ستاسو په شاعرۍ کې د جذبې دا مالګه دومره زیاته ده چې خامخا خلک راپارئ په هره طریقه د دې په شا باندې هغه کوم اثراتو کوم حالاتو چې تاسو یې په دې ویلو مجبور کوئ چې ټول قام ستاسو په غږ راوچتېږي زما مور زما په مخ کې کټ کې ناسته وه دې ته د صدیقاره مې نه لیکلي دا دې وکته صدیقاره خو یې ما ته 15 لکه انعام راکړو که نه دې نه خبرې کمال فن انعام یې راکړو تاسو باندې پرون اعلان وشو سپیشل نمبر شایع کوي اکاډمي ادبیات بیا خبره کوي هغه زما خبره دا ده چې ما چېرته چې انعام راکړی درانه کتلي دي ما په تاو زړه په تاو د وینو نه جوړ نه شاعري کړې ده لکه دا اوس مې چې ته وایي چا پسې زه لیکم نه زه خو زړه په تاو مې چې هلته مې لیکلي چې غټکه نن د سیر کې ګیرې را معلومېږي نو دا مینه ده دا اور دی دا مصرف داسې ده داسې خبره ده ګل مې او دا اوس مثلا دا اوس هم سره د دې چې ډېر ګډوډ یم حقیقت دا دی په کټ کې په ارام نه یم لیکن دا باید چپه راشي او مسوال یو داسې اخبار دی چې چاپ کوي خدای دې نوید ته ژوند او هغه ورکړي صحت اوس بابا نور هم نه تنګو دا کلام چې کوم دی دا ووایي دا سپینه کونتره ووایي چې دا سپینه کونتره نظم چې کوم دی دا ووایي روا دلته ګډا شه د خیبر د لوړه سره د مینې فضا جوړه کړه دا من پیغمبره د مینې فضا جوړه کړه دا من پیغمبره په اواز سپینه کونتره دا خونه د تاریخ ده د پښتو ده د ایمان ده د پښتو ده ایمان ده دا خونه د تاریخ ده د پښتو ده د ایمان ده او دشمن راته سیدي د بګونو په باران دا ظلمه پټه کړه جنګونو له سنګره دا ظلمه پټه کړه جنګونو له سنګره نن نخرة لکونه زما وینه مستانه کړه خبر مې په میړانه دا مغروره زمانه کړه خبر مې په میړانه دا مغروره زمانه کړه د ننګ څخه پیدا کړه د نرانو د ډګره خپل مستانه قوم د خپل خیر خپل ننداره قوم مستانه قوم د خپل خیر په تماشا کړه دی مینه کې پیدا نوې جذبه کړه دی مینه کې پیدا شر او فساد وکړه د هېواد لپاره
الحيوان برا برا دي الشرف وصادرك على حيوان الدرة نواس بيكون درة دا غلا دا استغلا یو داس یمن وارم واه په من درته خیم یو داس یمن وارم چې زما د خاورې پټوي یو داسې امر غواړم داسې امر غواړم چې زما د خاورې پټ وي یو داسې امن غواړم چې زما د خاورې پټ وي واه دا امنونه به کېږي یو داسې امن غواړم چې چې زما زما د خاورې پټ وي د بم او ډالر نه وي د بم او د ایمان او د غیرت وي واه واه زما شعر دا دی واه واه یو داسې امن غواړم د خاورې یو داسې امن غواړم زما د خاورې پټ وي واه بم او ډالر نه د وي بم او ډالر نه وي د بم او ډالر نه وي د ایمان او د غیرت وي واه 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 چې خپله فیصله شي د محراب نه تل څغر واه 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 چې خپله فیصله شي د محراب نه تل څغر واه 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 ډېر ښه ډېر ښه سپرلي د جنت راشي بلې د جنت بلې د جنت راشي د جنگونو سوي کور ته بلې د جنت راشي د جنگونو دی سوي کور ته بلې د جنت راشي د جنگونو سوي کور ته او ملي زندگی راوړي ملي زندگی راوړي واوره ملي زندگی راوړي بلې د جنت راشي واه بلې د جنت راشي د جنگونو سوي کور ته او ملي ژوندون ملي زندگی راوړي دغه خاورې ته دې روح ته ډېر ملي زندگی راوړي دغه خاورې ته اصلي ژوندون شي ژوندون شي مینه مینه ژوندون شي مینه مینه دلته کوزه هلته بره ژوندون شي مینه مینه هم په کوزه هم په بره دلته کوزه هلته بره ډېر وګوره واه واه هغه ته ګوره که نه ژوندون شي مینه مینه دلته کوزه هلته بره حسن زماننګ بل حسن زماننګ راته یو نوي فیصله کړه واه نوي فیصله زړې فیصله لاړې زړې لارې نو غلط لار روان شو بل حسن زیبا بل حسن زماننګ راته یو نوي فیصله کړه د وخت د شین د وخت د سپینه اسمان په مشو کې مجرګه کړي د وخت د سپین اسمان په پرورشو کې واسینه جی د وخت د سپین اسمان په پرورشو کې مجرګه کړي واه او خټک ته زیر راوړه د وطن د سپین صحرا واه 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 ډېر ښه بابا ډېر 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 درېو لفظونو کې بس بس